غړي هغه یو کانټینجنټ دا الیکشن پټه ستاره روان دي او زمينه پټه نه چې کم چاته ټیکټ مله شه دي ابراهيم مومن تا هغه یو یان دلکته او دا پټه نمبر نمبر کرا نه وخت نه ټیکټ مله شه دي اوس پر تاسو با سکندر خان هوتا اوس الټا په شرپو کې ریډیو چې چې بایکاټ وکړو خو مونږ ته وته چې نه بایکاټ نه کوو او نه سمو سوچت کړو چې نه بایکاټ نه کوو چې موږ چې بایکاټ نه کوو اوس پر تاسو کنا او دا خپل کمیډیټ ان شاء الله کامیاب وو ان شاء الله وعده سره کنا نو نن نه پس با ته مم زیات نه نه ما دو ټو ډور بغرزو دا براسي غنو چې دا ذاتی ابراهيم نه زو ولاړم تاسو ولاړې دا چې کو دا پنځه شپږ ورځې دي کنا دا پټه له ورکو دا پټه عزت برقرار ساتو تاسو کو چې کم کینډیډیټ ولاړ دي دا یو کینډیډیټ او ابراهيم محمد هم دا غره ورسه دا تو یې شه من غیر دانو مونه وړي کلو خپل نن تک وخت راغلی او سلام پیټه دې پټه له دې ورکړې وې خو یار غریب له دې ورکړې وې غریب شنو له دې ورکړې وې بیا ته مونږ نه یو خپا نو هغه چې کم دې سره راغلی دي نو نه د پیټه والا غریب پکښتا او نه چې کم دې کده مولا د پټه والا دې کده نشتل قومي وطن پارٹی خو څه نه دي کړی خو یو بدنامه پارٹی ده نه په دې علاقه کې قانون کړی دي او نه په دې علاقه کې چا له خدمت کړی دی او نه څه نه دي کړی موږ راځو جنا نه کوو خو په دې یو خبره ده نه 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 په پای مو دین پیسه نه مخ پای ما چیرې دا کم زکات چې دی وزیرانا سر د موږ دا سرخط دا کی پی کی وزیرانا سب کم دي غریبانو نه دا روزي ورکه نو په کار دا چې دا دي دي پکې نه ورکړې او چې غریب ته یې ورکړې وې نو هغه چې کم دی هغه چې زه ګورم او لسمه راځي نو په هغه کې ا بس خو ډېر غریب ما خو زما نه پکې اته دا خبره چې ډېر اوچت اوچت کسان دی دا غوې مو نه کور د بوت بوت درې درې لیکلې شوې دي په دا کوي خبره خپکان راځي نور په دې نه خبر مونږ نه غواړو زکاتونه زکاتونه مونږ نه غواړو مونږ نه الله پاک ا راکې خو په دا کوي خبره خپه یو چې دې پټې یې دې ورکړې خو غریب څه یې دې ورکړې او په دې مالدار په سړي نه ګرځول کس تک پکور نه پیټې جنډ نه ولاړه هغه دې ما ته 10 ابي لګېدل 10 روپے ورکړي دا 10 روپے چې مې راغلي دي زه د خپل ایم ان ای بي اس په دغه خاصه دا درخواست کوم چې ولې د پاکستان خزانه ته د خیبر پښتونخوا خزانه ته چکه به پیسې کم ټیکس کټیږي دا صرف د پیټي ول نه کټیږي کنه دې کنه ما غریب نوم ټا ټیکس کټیږي دا د هره پټه حق وو دا یو د پیټي حق نو چې دا په کومه طریقه پیټي ته ملو شو زما عزت مندو دا به تاسو لا یو ډایرکشن درکو دا یو ډایرکشن تاسو لا درک خو تاسو پیام نه پیګي هغه خلک څنګه وایي و چې وته راځي دوه کړم خدای دې تا کړی چې بیا دې دوه کړم بیا دې خدای تا ورکی او چې پدری ما دوک پیرې دوک کم غنند بیا دې خدای زما دا ور میک مات کی چې ته ما بار بار دوک کې او زه پتا پات کوله پښه روانه یم څه سوچ ته زه دې یو پاتې زما پارٹی زما د پاتې قائدین دا د کبي پاتې خلاف نه دي دا د وی د پاله سو خلاف دي چې دا وی کومه غلطه پاله سره وانی دي زم دا خلاف یم زما قائدین هم دغه خلاف دي عزتمندو الیکشن دا یو کیل دی او په کیل کې جیت هار راځي زما مشر بیا الحمدلله نه دا قومي وطن پټه د ورکل او نه زما ملي رهبر افتاب احمد خان شیرپاو زما د پټه د قائدینو او سلی ان شاء الله اوسم بلندې دي او بیا به بلندې ان شاء الله پیټ زیاده موږ په اړه ټول غریبانه نه ما په خپل ټول غریبانه نه کړی ورکه ولا قسم دې نور لور کې قسم دا به خبرې زکه زه کوم چې تاسو زسر ثابتوم د پی ټی ای والا او په دې علاقه کې مونږ ډیر ځان اوس الحمدلله بي سي علي خو به چا ده لاس علي اب د افتاب احمد خان شیر په ده لاس علي رول لخت شو چکه دا ګډینې چې به موږ څه کولای ته تفصیلی خبرې نور کول نه غواړم نو موږ با خانجی په خپل کې را پری وتو او چې کله مونږ خان ته او چې بای جان مونږ ته خان جی په دې ځای باندې او قازوې پکاره زه تاسو ته قسم یم مونږ به ثبوت سره خبر کوم به ثبوت خبر بدل یو ور کړم لکه الحمدلله مرګري هغه قازوې چې کومه ده نو مطلب چې په درې سلور مې شي کې ساده شولا او دلته به دې مولا به یو ور کړم به یو مثلا مونږ مزور کړی
ا د جمعې مبارک ورځ وو چې د کاله راغې شاول راوستو او باغې باندې کار شو که تاسو دا کوم پرش باندې د کوسې ته مو دا د خان وړي وړي کارونه دا څومره سړکونه که تاسو نه کې بجلی نه کې ګیزې نه دا څونه مسوبي چې تاسو دا د افتاب احمد خان شیرپو کارنامه دي انور تاج په پینځه کال کې څه کار څه کارنامه کړی چې خلکو وی انور تاج زنده باد څه کار کړی دي تاسو ماته یو کار کولی شئ پی ټی ای والی ادم تا هغه پی ټی ای والا غریبانان نو کوم چې داوی کې غټ غټ داوی کې